तो बात क्या चल रही थी इसोफेगस और स्टोमिक के मुतालिक ना, कि खुराक कहाँ पर पहुँच जाती है, मैदे में, स्टोमिक में। अब स्टोमिक के मुतालिक हम बताना चाहते, स्टोमिक मैदी तेलशी का ना, मैदा खती स्टोमिक इज़ अ सेक लाइक, सेक मन थीली, सेक चिश तेलशी कचूड़ी तेलशी सही ده څه د मैदा دی کڅوړی په شان دی روغه ده ښه که نه دی کڅوړی په شان دی روغه ده. stomach is a sac like structure of the digestive system. نظام انہضام کا یہ جو मैदा ہے نا تیلی نما ہے. سیک لائک منا تیلی نما، لائک منا نما، کڅوړی په شان دی ده صحیح ده. کسې دا ګوري ده کڅوړی په شان دی ود کتله تیلی نما ہے स्टोमिक. अब यहाँ पर देखें स्टोमिक का से यहाँ पर दिया है स्टोमिक, ये कचौड़ी पसंदी रोग है का नहीं रोग. आगे क्या कह रहा है मजीद, इट इज़ मेड ऑफ थिक मस्कुलर वॉल्स, ये मजबूत उजलाती दीवारों से बनाया गया है. मजबूत इट इज़ मेड द जुड़शीद ऑफ थिक, थिक मना मोटी मजबूत तेलश, मजबूत मस्कुलर उजلاتی کنه والز دیوار دی ولس کومه غوښه ده د ډباله ډباله نه جوړه شوې ده ښه کمزوري نه ده. which contract and relax continuously د روانه کنه کله ګردیږي کله کولویږي د شیخه خورګونه سي د contract and relax continuous منه متواترا تواتر لتول صحیح ده لتول پیژندې یو مخې سختاوي یو مخې ختاوي کله ګردیږي کله شکیږي رغونډي کله د اوږداش کانټریکټ منه سوکړ جانا صحیح جمع हो जाना سوکړ نه ریلیکس منه فیل جانا فیل جانا کلوش and helps in the breakdown of food, خوراک کے توڑنے میں مدد دیتا ہے. the walls of the stomach secrete the juice called gastric juice. د معدې ولا دیوالونه څه د کومونه د جوړه کنه دینه یو جوس غونی راوځي دسي هغه ته گیسٹرک جوس نیل صحیح ده. معدې کی دیواروں سے ایک قسم کا جوس نکلتے یہ جوس نکالتا ہے نا خارج کرتا ہے. سیکریٹ منا خارج کرنا، جوس ایک رطوبت تھا صحیح ده یہ جوس تھا او تشنیل شی گیسٹرک جوس which includes enzyme and other chemicals, کی جوس خامر اور دوسرے کیمیکل پر مشتمل ہوتے ہیں. انکلوڈ منا مشتمل ہوئی صحیح ده انزائم منا خامرے مختص سے these help in the chemical breakdown of proteins in the food and also kills unwanted bacteria. these بیا دغه خامرې د کیمیکل څه دي هیلپ مدد کوي په چی شي کې مدد کوي ان د کیمیکل بریک ډاون کیمیکل کوم متول څه دي ا پروټین دی حیاتین والا ان د فوڈ اینڈ آلسو کل منا مڑئی قتل کرتی ہیں قتل کرتے ہیں. انوانٹیڈ منا انچاہے ناخواہ ہے خواہ کنا ناخواہ ناخواہ کوم شینس نہ غوڑی کا نا کومی بیکٹیریا سے دیا غام مڑئی. یہ خامر اور کیمیکل جو ہے نا کیمیائی توڑ پھوڑ حیاتین کی خوراک میں اور اس طرح سے دیگر جو کیا ہے خطرناک یا کیا ہے غیر مفید جو بیکٹیریا وغیرہ ہیں اس کے مارنے بھی مدد دیتے ہیں. may have been swallowed جو کیا ہو سوج گئے ہو. when food leaves the stomach it is transformed into a semi liquid mass called chyme. حدیث when food leaves the stomach جب خوراک معدے سے نیچے آئے نا اس کو چھوڑ دی. لیوز منا پریدوال کرنا چھوڑنا پریدل. the stomach it is transformed بیا منتقل شی پھر خوراک منتقل ہو جاتی ہیں. the semi liquid سیمی لیکوڈ منا رطوبت نما
خورا رطوبت نه ښه که نه دا ماس نه تیل شي ماس کمیت تیل شي که نه کالډ چایم ته بیا وروشي صحیح ده هغه نه بعد بیا خوراک کوم ځای ته وروشي چایم ته وروشي ټیک شو دا میده ده که نه بس داسې کې لږ راوځي دې طرف ته ښه دې تیل شي اوس مخته ته سمال انټسټاین نه یې ښه که نه کله څه معدې نه خوراک راوځي دا ځای کې د سمال انټسټاین کتل شي که نه وړې کولمې که سمال انټسټاین داسې ته بیا خوراک رسي داسې بیا نور توړ پوړ وشي خوراک وړوک شي که نه بیا هغه نه بعد څه کېږي کوم قیمتي شی ده که نه وینې ولی هغه بیا د وینې ته لوړ شي کوم زیاتي خوره د غاټې کولمې ته راشي صحیح ده لارج انټسټاین کسې د غاټه کولمه بریکټم ته راشي ګوره ورته اوس small intestine माना छोटी इंतड़िया कलमो तेल सही दा इंतड़िया is a long 6 to 8 meters شپږ نه تر 8 میټره پورې دي ښه که نه ये छोटी इंतड़िया 6 से 8 मीटर नेरो तंगे ये इंतड़िया एंड coiled गोल را गोल ښه صحیح ده ګول ما ګول ټیوب صحیح ده ګول ما ګول پایپ ده که نه توره توشکه سې ده سی سمال انټسټاین ولې دي زیر کړی که سمال انټسټاین وړې کولمې د معده شو سټومیک که نه بیا د لارج انټسټاین د غاټه کولمه دي ته بیا خوراک روشي صحیح ده دغې ته روشي بیا داسې کې کله غاټه پوزله خوروسي بیا داسې ته روشي اخیر ریکټم ته بیا دې نه وځي لوند اول واړو ته رسي که نه اول واړو ته رسي معدې نه کسې لوند دی خپلی که نه د دې یا پر کې راکې مزید دی کې د ډایجسټیو جوس فرام د لایور بیا دا خوراک روځي د لبلبې نه لایور منه لبلبه چې شي اینډ پنکریاز د کوم پنکریاز د دې نه روځي ته ښه اندازې کې ګوره دا د پنکریاز شو که نه لایور دات شولو دې ته چې نیل شي یعنې نیل شي جګر صحیح ده لایور چې تیل شي جګر تیل شي صحیح ده که نه جګر پنکریاز منه لبلبه تور سوه څه تور سوه سږي تیل شي سوه لیدلی پخیږي ماغه تیل شي نو دې سے ایک قسم کا جوس ہے نا وہ جگر اور لبلبے سے نکلتے نا انٹر انٹو دا فرسٹ پارٹ آف دا اسمال انٹسٹائن کہ وہ چھوٹی انچڑی کا پہلا والا حصہ ہے نا یہاں پر داخل ہوتا ہے کسو تو گورے دی زینا لایور نا یہ تو جوس روزی کا نا یہ دا پنکریاز نا وجدہ سروشی وڑو کلمو تروشی وڑو کلمو کی بیچ کئی خوراک متوالی کی مدد کئی صحیح دا وڑے وڑے ٹکڑی جوڑی خبیه مختصی د انزائمز خامرے ان دا جوس مکس وہ جوس میں مکس ہو جاتے نا یہ خامرے ود دا چائم پر ذریعے سر یلو مو چائم بڑو نے شاید ہے نا میدی تمازنا خوراک سی اینڈ کمپلیٹ دا ڈائجیشن آف فوڈ ویدیزی کے انہضام پوراشی صحیح دا کنا شاید دا پورا حل کی ان دا اسمال انٹسٹائن اسمال فنگر لائک projections called villi بیسی دی ګوته په شون دی واړه واړه شیون دی کنه په د کولمو کې اما سره د خوراک کیږي ښه کنه مدد ورکی کوي دی سمال فنگر لایک من انگلی نما ګوته په شون دی انگلی نما projections کچھ پاره خره ہے called ولایت ولای نیل شي دې کې قتل نشي کنه خصاله رکله وشله لري کې میتو کا واړه واړه غرونه کتلې رختلې واړه یو مخې واړه واړه مثلث شکل وی کنه واړه واړه شونی ورکی ما تل شیا ما تل لکه اوس دی ولا ګوره دي کې واړه واړه شتو کسي پیدایږي دا ان ته ویلای نیلش are present on the walls of the last part of the small intestine یہ بھی small intestine کے آخری پارٹ پر ہوتی ہے villi slow down the flow of food through the small intestine villi کا کیا کام ہے کہ slow down the flow of food کہ خوراک کو نیچے کی طرف لے جانے میں آہستہ آہستہ خوراک کو یہ لے جاتے ہیں نا آگے کی طرف دھکیل دیتے ہیں مخت ورورو خوراک کړي خاک نه وړو کلمو په ذریعه صحیح ده ورورو ورخویوي فلو منا بہانا آہستہ آہستہ خوراک کو بہا دیتے ہیں through the small intestine and help in the
absorption of the digested food into the blood through capillaries. پھر capillaries کے ذریعے سے یہ ولائی کی یہ مدد ہوتی ہے نا کہ جو کیا ہے ہضم شدہ خوراک ہے نا اسی کیا کر دیتے ہیں خون کو جذب کر دیتے ہیں. ایبزرپشن مانا جذب کرنا کی کیا کرتی خون کو جذب کرتی ہیں. داغا ویلای سکور کوي د کوم خوراک هضم شوی سی تیار اکی سو کومې قیمتي وینه جوړیږي که نه او وینه د بیا رچشکي کیپیلریس په ذریعې سره بدن ته بیا ورکوي. صحیح ده. واړه واړه نري نري پیپونه دي که نه دي کې نن خپل بیا شته نری نری کولین به لیدل یا ډېرې نری نری سوي ما تیل شیمو په ذریعې سره اوبه مو به خوراک مروک شه کوي هره ګردۍ چې ته مخ ته وي ته واخلئ. صحیح شوه که نه. ډایجیشن ټایم اف ډفرنٹ فوډز ځینې خوراکونه په مختلف ټیم کې کېږي. فروټ جوس 15 to 20 منټ. صحیح ده په دومره کې حل کېږي. صحیح ده. फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स मेवे और सब्जियाँ इतने मिनटों में हल हो जाती हैं यानी हज़म हो जाती हैं. 30 to 45 मिनट. सीड्स एंड नट्स دانی سی لکه دانی خوري نټ منه چزغی. صحیح ده. چیری و تیل. صحیح ده. چزغی خوري مثال هغه به دومره منټو کېږي اپ ټو 2 hours 2 घंटों کې. چکن که به چرګ وخوري 2 to 2 بټر 2 hours یعنی 2.5 घंटे وغیرہ.